نشدی دو کرا دل زروپای دی دل کم کبار نارا بڑی دا دل کبار مانا دل دل کبار پای دل کبار پر دل Na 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 روله دا چلو کنه زدا در روانو په میو وایدان دا ټي وي ما ته جواب دا پلان را لزر په دا کړی ما واغښتا اوس په پلان لزه جواب ورکوم هر دروله دا ټي وي ځان په بل والی روله تا لزه پته دا ما دا زاورو دا بار پیسي نشته نو ټي وي په پیسو واخلم کتا ته سره نه مال راک کړه یاره ما سره په لجیب کې پیسي نشته نو یار ما بدر کړو خو یار ما سره نشته یار یاره راځي ما سره یو طریقه دا وان بده ځای خوښه صحیح ده کنه صحیح ده دا ټي وي راوچا ګورا دې پین کارو دا ما کارو شي او واه تر اجازه هم در سره یو درا دا یو دې دې دا ما پر پور کې ني صحیح ده دا ټي وي دلته کیلا ګورا دا پین کا تا څه څنګه دا پلان ما شو کوندا چا جی پیل دے کرتا رانے ٹوڑے کوئی مولیا پھے اڑے Hello friends, how are you? What are you doing? کمرانا بچی دا ایسی لگ گولی دا ایکم دا انگریزانو شادو گیر آنی گولی دا ایسی لگ چیزل بدل کا شکرو شادو گیر گولی وان رضا یوم سان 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 کا پاکستان یو بول گیر نشان دا ایتا بھرک کرا کسیت میل وان لگی سم پختو چیزل بدل کو خبرنو والا جا جی مارا سب پتر رضا ٹی وی والا دا سم میل وان برا ولی کلا پیتو را ولی و کلا سرا ولی وری کا پختو وانا را ولی السلام علیکم مرگو تنگ چی تاسو لپتا دا زستاسو دا پختو چینل ہوسٹ او نوی تازہ خبرو نواو رہے چینن سبا پر ملکی دیری مہنگایانی دی او ورپسی موسم بدل شوی دی بیماریانی دی دی نو تاسو لپکار دی اخبل حفاظتو گئی او ورپسی دا ڈینگی ہم سیوا شوی دی نو دا ڈینگی نم زانو ساتھ آئی کامرانا بچے دی خبرو نوالا خود ٹی وی کی دا ماشی پر بارا کی ہوئی ڈینگی آگا دی پتی ٹی وی مالا کاری دا ڈینگی دی دا مرکول گوڑی خواہ نا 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 دا جی کوما ولکر خبرو نوالا بگلی بلا دی پاکستان کو پتا نا لگی گوڑا پتی تو را جوڑا کی خوصا مسکاری بچے دل سنگا پتا ہوگا دی ما تو را جوڑا چولی جی کل پتا نشتے پاکستان کو دیر ترقی کری ٹی وی کی کمرے لگوڑی مونگا دلتا والا کارو کارو ورتا اوکنا تاسوی اوله تاسوی ها ورګه بچی لک ځم پورته سیټ کوم بیا یا جی لکه گزاره کو چرته ګډا والی باندې در باندې جمعې کې خلک بیا به سکو چپ شه زانی مرګا او یو بل خبر واوري او نن یو ماشوم ډیر لار په ظلمونه کول نو د ظلمونه د لاسه پلار او اچلو تو با دا څنګه اولاد دی خپل سکه پلار او اچلو لار به اون ځانې اسی به مونږ وځو نو تاسو لم پکا دی چې په خپل زامنو باندې ظلم مکوي غني تاسو بم بیا دغه حالي تاسو زامنو نه که څه نقصان شو نو خیر دی هغه له اسم موای ما شي دور دي شي الله تاسو مو سره ما او کا دراشه دی په تل ما له زور په دی یا ورته دا دې ما تا کا مېرو داسري دا وګوره له زور په دی
Oh no! I made you!